کتلته او دا چیر لفټ ډیر کسان په سعودي ویډیو مخه ته شیر کای کنه ظالم په سعودي مری داخله کړ ویډیو شیر کای چې ساګاری بندي شي وی دي خارجي هليكوپټر او دا محمد زنګو خارجي هليكوپټر او دا محمد زنګو تاسو ته دا څنګه چیرلفټ ښکاري کوم چې دا الټه شوی دی دې کې تقریبا 10 کسان دي او ډېر نه زیاتې شیر کوي تاسو سره دومره حالت ښکاري خو د دوی په وجه کې بالکل لکه یو لارې نشته او ډبل 1 ډبل 2 ته کال وکړه اتو مخکې نه ډېرې غلطې خبرې کتلې وکړي نو اوس داسې چل دی چې دا ویډیو زیاتې او زیاتې شیر کوي او دا د بلګراف پورې ورسوئ چې سوکرا شي او ریکسی والو ته خاص درخواست ورکوو چې دا
غونه د کبل څو کې نشي بچ کوله یا با او دا چلله چې ډیر کسان را وغړا دلته او دا چیر لفټ ډیر کسان په سعودي ویډیو مخه شیر کای کنه دا ظالم په سعودي مری دا خلک ویډیو شیر کای چې ساګاری بندي شي وی دي هلیکاپټر راوړی دا ویډیو او 10 کسان ني ډیر جات کوشش وکای او دلته بالکل نت ورک نشته دا تقریبا د 7 شپږ بجو نه په سعودي او غټه مسله دا چې 8 بجې سیګنل د شپې لاړ شي دروازه 9 بجې راځي او صاحب حالات ډیر سنگین دي حالات ډیر سنگین دي څومره چې تاسو نه کېدای شي دا ویډیو شیر کای چې هر یو پاکستانی ته ورسی او دموږ د حالت پته ورته ولګي چې دا قربانیان ویډیو شیر کوي دا موږ په سوشل در دښتو خطر ده ویډیو شیر کوي چې هر چا ته پته ولګي خاص کر علي انتظامیا ته پته ولګي بډرام پوری هر یو افس ته دا خبر لاړ شي موږ ډیر به وسه شو ځا الله په امان دا ویډیو ډیر نه ډیر شیر کوي بری ویډیو ته